په اوس وخت کې د نړۍ د روغتیایي وضعیت څنګه دی؟ په داسې حال کې چې د کورونا ویروس لا هم په ټوله نړۍ کې خپور دی او لاشته؟ بله، ویروس کرونا و پاندیمی، هو، لا تروسه د کرونا ویروس تهدید شته. له هغه وخت نه چې دا ویروس تشخیص شوی یو کال او څو ورځې کېږي، تقریبا 2 میلیونه کسان قربانی کړي دي او 2 میلیونه نور کسان پرې اخته شوي او بیرته روغ شوي دي. لا هم یو تهدید شته او په ویروس اخته کېدل او له کبله یې مړه کېدل لا دوام لري. د نړۍ یا په جهان کې د کرونا ویروس کوم هیواد زیات متضرر کړی دی؟ تقریبا تمام کشورها متضرر، تقریبا د نړۍ ټول هیوادونه متضرر کړي دي او دا چې څومره کسان مړ کړي او وضعیت خراب کړای دی په ټولو هیوادونو کې توپیر لري. څو ځلې د ویروس څپه راغلې، کمه شوې او بیرته زیاته شوې ده. ځینو هیوادونو ډیر زیات زیان لیدلی چې پکې د خلکو مړینه، اقتصادي زیان هم شامل دي. خو د هیوادونو غبرګون توپیر لري. ځینو هیوادونو وکولای شول ښه مدیریت وکړي او د ویروس د زیات خپرېدو مخنیوی وکړي. ډاکټر صاحب، د کرونا ویروس نوی ډول څومره زیان اړوونکی دی؟ کولای شو افغانستان کې هم په اوس وخت کې خلک زیات صحیح لارښوون ته پاملرنه نه کوي؟ بله، واریانت یا تنوع جدیده که د کرونا ویروس نوې بڼه چې په بریتانیا، جنوبی افریقا او درې څلور ورځې مخکې په جاپان کې لیدل شوې ده. لومړی باید ووایم چې هر څومره چې ویروس ژوندی پاتې کېږي، همدومره کولی شي جنتیکي تحول وکړي او په متنوع ډول بدل شي. چاره یې دا ده چې د زیاتېدو مخه یې ونیول شي. کوم معلومات چې شته، د دې ویروس خپرېدل چټک دي، خو د وضعیت خرابېدو او پرې اخته کېدل هماغه شان دي لکه څو میاشتې مخکې چې موږ ویروس ولید. د کرونا ضد واکسین څومره ګټور دی؟ تاسو په خپل هم دغه واکسین اوس پرې اخیستې؟ واکسین هایی که تا حال معرفی شده 6 واکسین است. تروسه شپږ ډوله واکسینونه معرفي شوي دي. کیدای شي راتلونکي کې د بریالیو واکسینونو نور ډولونه هم معرفي شي. د فایزر کمپنۍ چې کوم واکسین وړاندې کړی، باید له 80 څخه تر 90 درجې کې وساتل شي، چې آن په یو شمېر پرمختللو هیوادونو کې هم دا کار سخت دی. د واکسین د ویش په برخه کې د روغتیا نړیوال سازمان د عدالت او برابرۍ غوښتونکی دی. تر اوسه چې موږ خبرې کوو، د نړۍ 42 هیوادونو د کرونا ویروس ضد واکسین معرفي کړی دی او هیڅ هیواد چې متوسط او یا کمزور اقتصاد لري واکسین معرفي کړی نه دی، ځکه چې دا هیوادونه د واکسین د معرفي کولو لپاره نړیوالو مرستو ته اړتیا لري. افغانستان به څنګه واکسین ترلاسه کوي؟ همدغه برخه کې تاسو ورته اشاره وکړه چې افغانستان اقتصادي وضعیت هغومره چې لازمه ده ښه نه دی، څنګه به د کرونا ضد واکسین ترلاسه کوي؟ یک میکانیزم بین المللی ساخته شده، کوویکس په نوم یو نړیوال میکانیزم جوړ شوی دی. په دې کې د روغتیا نړیوال سازمان او ګاونډي هم شامل دي او 2 میلیارده د کرونا ویروس ضد واکسینونه سفارش کړي دي او دا واکسین به د افغانستان په شان هیوادونو کې چې کمزور اقتصاد لري وویشل شي. ما په خپله تروسه واکسین نه دی کړی. یو دا چې موږ آسیب پذیره نه یو او بل زه د مبارزې په لومړۍ لیکه کې کار نه کوم. د روغتیا نړیوال سازمان هغو کسانو ته اول واکسین ورکوي چې په کلینیکونو او روغتونونو کې کار کوي واکسین ورکوي، او کوم کسان چې عمرونه یې لوړ دي واکسین ورکوي. آیا تاسو د کرونا ویروس ضد واکسین د تقسیم په برخه کې هم تشویش لرئ؟ بله، سازمان صحی جهان، هو، د روغتیا نړیوال سازمان په عادلانه توګه د کرونا ویروس ضد واکسین د ویش په برخه کې غبرګون ښودلی. مثلا که یو هیواد خپل ټولو وګړو ته واکسین ورکوي، باید په ټوله نړۍ کې آسیب پذیره خلک باید واکسین شي، او دا د دې لامل کیږي چې موږ ټول خوندي اوسو، ځکه دې ویروس وښوده چې موږ ټول یو شان له خطر سره مخ یو.